سلامونه ملګرو. عمران خان په یو ډیر ګټیا کیس کې سرخورو شوې ده. یو داسې کیس چې په دغه کیس کې د عمران خان مخالفینو دا کوشش کولو چې د عمران خان ډیره غټه بدنامیو کې ډیره غټه بیزتیو کې. اوس په هغه کیس کې عمران خان ته یو غټ ریلیف ملو شوې ده. بل سایفر کیس کې هم عمران خان رښتونه ثابت شو. د ایف ای ای وکیل خپله دا خبره ومنله چې عمران خان حکومت ختمولو حواله سره عمران خان څه ویلي دي هغه خبره بالکل ټیک ده. عمران خان د جیل نه یو اهم پیغام هم جاری کړی دی چې زما په الله باندې پوره یقین دے. بل کپتان به 30 مئی سپریم کورٹ کے ہم پیش کیگی. دا کے پی کے عوام دا پارا ڈیرا دا خوشحالی خبر راغلے دے. دا کے پی کے عوام دا پارا غٹ خبر دا راغلے دے چھ دا کے پی کے کسم رحم عوام دے دا غی پا صحت کارڈ کے 10 لاکھ روپو پزے بوس آگئی لے دا 20 لاکھ روپو ٹریٹمنٹ نگئی پا خپل صحت کارڈ باندے کولے شی. دا مکمل تفصیلات پا دی ویڈیو کے تاو سر شریکوں ویڈیو خپل ہم مکمل گو رئی او مخ کے ملگرو سرے ضرور شریک کئی. ٹورنا مخ کے دا کپتان دا کیسونو حوالے سر خبر کو پا کم کیس کی چی عمران خان سر خروشوی پاغی باندې ډومبه خبره کو. د عمران خان خلاف 25 کاله جوړ کیسو په عمران خان دا الزام مو چې د عمران خان یو لور هم شته دی چې هغه کپتان په خپل کاغذونو کې نه ده ظاهره کړي. یعنی هغه پټه ساتلې ده. نو لہذا په دې عمران خان نا اهل شي. دا کیس په عمران خان باندې د پی ډی ایم حکومت کې دوباره جوړ شو چې کپتان دې نا اهل شي ځکه د یو لور هم شته چې هغه لور د خپل کاغذاتو کې نه ده خودلې. نو ځکه هغه دې نا اهل شي. چې بیا اسلام آباد های کورټ په دې 3 رکنی بین جوړ کړو چې دوه ججز دا کیس قابل سماغت اوګرزولو. فیصله هم باقاعده په ویب سایت باندې اپلوډ شو. خو سموده پس دغه فیصله د ویب سایت نه ډیلیټ شو او دا کیس دوپاره د سماعت دپاره مقرر شو. چې بیا اسلام آباد های کورټ پرون په دې کیس کې ټرایل کړی دی. پرون عدالت دا فیصله وکړه چې دا کیس ناقابل سماعت دی او کیس مکمل خارج کړی دی د اسلام آباد های کورټ. یعنی عمران خان په دې کیس کې سرخرو شو. عمران خان دا کیس چې کوم دی مخالفینو نه وګټلو. جی بل د کے پی کے عوام دپاره غټ خبر دا راغلی دی چې کے پی کے حکومت دا فیصله کړی ده چې صحت کارڈ رقم د 10 لاکھ پزے 20 لاکھ شي. راتلونکي وفاقي کابینه به د دې فیصله کوي. جی اور دا رات کے پی کے د عوامو د پاره غټ خبر زکه چې ډیر داسې بیماریاں وي چې دا غي باندې به زیاتې پیسې لګي دي. 10 لاکھ نه زیات روپۍ پاغه لګي دي. نو غریب عوام به بیا هغه د هغه بیماری ټریټمنټ نه شو کولې. اپریشن به نه شو کولې. نو اوس 10 لاکھ پزے 20 لاکھ روپۍ شوي. اوس په ډیر غریبانو داسې وي چې به د خپل بیمارو علاجونه وکي جی په صحت کارڈ باندې. بل کپتان په 30 مئی به سپریم کورٹ کې پیش کیږي. سپریم کورٹ نیب ترامیم کیس کې 30 مئی سماعت دپاره مقرر کړی دی. عمران خان یو ځل بیا په 30 مئی ویډیو لینک په ترو باندې به سپریم کورٹ کې پیش کیږي. خو مشکل ده چې دا ځل د عمران خان تصویر یا ویډیو یا آډیو لیک شي ځکه دا ځل به ډېره سټریکټ سیکیورټی وي. بل ځل چې کوم تصویر لیک شوی وو چې چا لیکلی وو په هغې باندې هم کمپلیټ انویسټیګیشن شوی دی. ښه عمران خان د جیل نه څه پیغام جاری کړی په هغې باندې اوس خبره کوو. کپتان ویلي دي چې زما په الله باندې پوره یقین دی او انشاءالله مونږ به یو ځل بیا راځو او مونږ به چې کراکم ملک په غلطه روان دی دا به مونږ سیدی لارې ته راولو او دا نظام به مونږ بدلو. د عمران خان وکیل انتظار پنجو ته دا د عمران خان کپتان چې کوم پیغام ورکړی هغې دا پی ټی آی سپورټرانو ته جاری کړی دی. جی بل سایفر کیس کې هم پرون فیصله ټرایل شوی دی. په سایفر کیس کې عمران خان رښتونه شابر شوی دی. د ایف ای ای وکیل د عمران خان خبره ومنله چې عمران خان سایفر حواله سره څه ویلي دي هغه حقیقت دی. یعنی کپتان وی چې سایفر کیس کې سایفر کې چې کوم خبر راغلی او هغه دا و چې عمران خان حکومت ته ختم کړل شي او کچره ختم نشو نو بیا به د نتایج ډیر زیات بوره نتایج به وي. نو عمران خان چې کومه خبره کړې و نو د عمران خان وکیل ایف ای ای وکیل چې کوم دی هم دا خبره ومنله او د کیس دلایل پرون ورځ مکمل شوی دي. نن په سایفر کیس کې دوباره دلایل کیږي. فیصله لا محفوظ شوی نه ده. فیصله لا اورول شوی نه ده. چې کله هم نور اپډیټس د دې کیس حواله سره راشي ان شاء الله زه به در سره شریکوم. ډیر زیات مننه د ویډیو کتلو. والسلام.